The story of legendary actress Shabnam, Robin Ghosh, and General Muhammad Zia-ul Haq. دا قصه د شبنم دا چې خپل نوم یې ژرنا باسک و دا په 17 اګست 1942 کې 1942 کې پیدا شوې وه د پارټیشن نه وړاندې بنګالي نسل وه یعنی بنګالۍ وه او خاوند یې هم بنګالی و خو ظاهره خبره ده هغه وخت بنګال یا ایسټ پاکستان چې ونه هغه د پاکستان حصه و نو دا هم د پاکستان وه یعنی 42 کې پیدا شوې وه انډیا کې او بیا 47 کې پاکستان جوړ شو او 71 کې بیا وروسته بنگلاديش جوړ شو خو دا د 97 پورې په پاکستان کې اوسېده اوس دا قصه په دې وخت کې ولې خلک سرته راوړي نو چونکې ځینې واقعات حالات شخصیات دا وخت په مین سټریم میډیا په سوشل میډیا په ملکی سیاست باندې هاوی دي نو ځکه او د دې قصې تعلق هم دغه خلکو سره ډایرکټلی اور انډایرکټلی شته نو ځکه خلک د شبنم قصه اورېدل غواړي دا خبرو خوبصورت اداکاره چې کوم ده نو دا دومره لویه لیجنډري اداکاره وه چې دې په 160 موویز کې کار کړی دی او 13 نګار اواردز چې کوم دي نو دې ترلاسه کړي دي څنګه چې ما تاسو ته وی 1942 کې پیدا شو او بیا وروسته چې پاکستان جوړېده 1960 آنورډ دې په فلمونو کې کار شروع کړو په 71 کې بیا بنګلاديش جوړ شو یا پاکستان تقسیم شو ایسټرن پاکستان فال او شو نو دا دې کوشش وکړو چې د خپل خاوند رابن ګوش سره لاړ شي بنګلاديش ته خو چونکې د پاکستان فلم انډسټري په دې باندې ولاړه وه دې به چغې والې نارې به ویلې اپیلونه به کول چې موږ بنګلاديش ته ځو هلته مو خلک دی تګ را تګ به مو وي نور موږ واپس راځو همدلته پاتې کیږو د دې خاوند چې ونه هغه هم د بنګالۍ ژبې او د موسیقۍ یو لوی کمپوزر لوی کمپوزیشن او یعنی موسیقار و او ډېر ستر موسیقار و خو دې ته ویلی شي چې سرکاري اهلکارو اجازه نه ورکوله چې بنګلاديش ته لاړه شي د 71 نه وروسته ځکه د دې قد ډېر زیات لوی و په فن کې په هنر کې د فلمونو په نړۍ کې په شوبیس کې نو ځینې خلکو د انفلوئنشلز دا خیال و چې دا به واپس را نه شي او دغسې به دا یو جیم چې کوم دی نو دا لوس شي ښایست په خپل ځای او د دې صلاحیتونه په خپل ځای باندې اوس واقع دا ده چې په 19 مئی 1978 کې کله چې د شهید بټو صاحب حکومت ړنګ شوی و ضیاءالحق حکومت ته راغلی و دا یو کال یې شوی و نو په 13 مئی 1978 کې 1978 یا 1978 یم کې دوی په ګلبرګ لاهور کې اوسېدل او اووه کسانو اوباش ځوانانو د دې په کور باندې ډکیتي وکړه نه صرف دا چې غلا یې وکړه بلکې د دې د خاوند مخې ته د رابن ګوش چې د دې شبنم خاوند و د هغې مخې ته او د دې د یو زوی وړاندې د دې سره زیاتی وکړو سره چې موږ وایو ریپ او دا بدترین ځکه ظلم دی چې د خاوه هسې خو هر قسم ظلم لاس اوچته ول په چا باندې ادر دین سیکشوال ابیوز هم ظلم او زیاتی دی خو دا ده چې د دې د خاوند مخې ته او د دې د بچي مخې ته دا کار وشو په اووه کسه هغه اووه کسه بیا ټرایل شو هغې باندې فردي جرم عاید شو د قوانینو مطابق په هغې کې یو بری شو یو ته 10 کاله سزا وشوه او پنځو ته کیپیټل پنیشمنټ وشو یعنی سزا یې موت او یا عمر قید 15 کسانو ته هغه 15 کسان چې وو نو هغه یو څو نومونه دي ما ځان سره لیکلي دي چې هغه و فاروق بندیال جمیل احمد آغا عقیل محمد مظفر وسیم یعقوب بٹ طاهر تنویر په دې کې دا فاروق بندیال چې کوم دی نو دا نه صرف ژوندی دی بلکې په 2018 کې په یو سیاسي جماعت کې هم شامل شو بیا چې خلکو دې اړخ ته پام کنو ښه خبره دا وه چې هغه سیاسي جماعت دې ویست واپس او نعیم الحق دې خدای وبخښي هغه وی چې نه صرف دا موږ ویسته بلکې د داسې ماضي سره تړلي خلک هیڅ چا له په خپل سیاسي جماعت کې اخیستل نه دي په کار او د دې کریډیټ په کار ده چې موږ مرحوم نعیم الحق ته ورکو داسې یو اخلاقي سټنډرډ په کار دی په ټولو سیاسي جماعتونو کې خو د فاروق بندیال یو د فاروق بندیال ترچ و نو هغه فتح خان بندیال و اف کے بندیال او هغه فیډرل سیکرټری و او دغه فیډرل سیکرټری ضیاءالحق ته ډېر زیات نږدې و د ضیاءالحق سره ډېر زیات نږدې تعلق و خو دغه تعلق و واسطه به په کار راغلي او که نه خو د دې کیس چې کوم وکیل و هغه اس ام ظفر و
اسم ظفر بیا یو لغ ته خط ولیکو چې دې کسانو جرم کړی دی، خو دا ځوانان دي او په جذباتو کې راغلي دي، او دا د تیر حکومت قصور دی، ځکه چې هغوی امن و امان نه ساتو او هغوی ښه حکومت نه کوو. یعنی بټو صاحب حکومت چې دی نو هغه سم دم نه و، او په هغې کې باسې خلکو کرایمز ته زړه کېده. لنډه ده، یعنی ریپ کیس او د ډکیتۍ کیس لا یو داسې جواز ورکول چې د دې قصوروار تیر حکومت دی. دا اسم ظفر خط ولیکه ضیاءالحق ته، ضیاءالحق د فاروق بندیال چې د خوشاب اوسیدونکی و، د فاروق بندیال تره اف کے بندیال فتح خان بندیال هغه فیډرل سیکرټری و، او اسم ظفر خط ولیکه ضیاءالحق ته، او ضیاءالحق د دې په سزا کې تخفیف وکړو، کمې وکړو، او دغسې دی 15 واڼه، 6 واڼه، 1 واڼه، 1 آلرډي کویټل شو. خو شپږ کسان چې دي نو د دې نصر په سزا کې، سزای موت کې یا کیپیټل پنیشمنټ چې څومره دي ته سزای موت یا عمر قید، نو په هغې کې تخفیف وشو، دی آزاد شو اسم ظفر په واسطه باندې یا په درخواست باندې. نو اوس لیکې به د اف کې بندیال د تره کم لاس و که به نه و، خو دا ده چې د تره اف کې بندیال چې دی نو هغه ضیاءالحق فیډرل سیکرټري و، د یو محکمې او فیډرل سیکرټري صدر ته په هغه وخت کې کوم رولینګ او اگزیکټیو باډي چې ونو هغه پرزیډنټ و، مارشل آی ادمنسټریټر هم و، پرزیډنټ هم و، امیر المومنین به ورته هم ویلې کېده. نو د هغه سره ډېر نږدې و. یو خو ښکاره خبره ده چې دغه انګل به پکې موږ مد نظر ساتو. اف کې بندیال بیا د اف کې بندیال به ټوله خدای لوی عزت ورکړی دی دا وخت یې په لوی لویو حدود یې په عدالتونو کې. نو فاروق بندیال البته پاکستان تحریک انصاف زما د معلوماتو مطابق ډیر ښه عمل کړی و، چې کله شامل شو جنډې په غاړه کړه او خلک خبر شو او پارټي هم خبر شو چې دا خو د داسې ماضي کس دی. ظاهره ده چا ته یاد خو نه ده، خو 2 څلوېښت 5 څلوېښت کالو سړه خبره ده. نو هر چا په نوټس کې هر وخت نه، خو چې کله د هغوی په نوټس کې راوسته نو بیا نه صرف خان صاحب بلکې نعیم الله سټېټمنټ خو ماته یاد دی چې هیچ چاته نه دي پکار چې داسې خلک په خپل پارټۍ کې د داسې خراب بکردار او خراب ماضی خلک په خپل سیاسي جماعتونو کې واخلي. اگر چې د هغوی اوس تخفیف په سزا کې شوی دی، آزاد شهریان دي، خو ځینې ایتیکل باونډریز وي، اخلاقي حدونه قیود وي، چې بنده د ډسکرج کولو په خاطر باندې د خلکو سره ډېر نږدې پاتې نشي. کسه چې د پلار او د زوی او د زوی د پلار، هر سړی د خپلو اعمالو په خپله ذموار دی. خو په دې وخت کې دا قصه ولې سرفیس کیږي؟ نو د دې شاته دا ماده اوس وړاندې وي چې ځینې حالات، واقعات، شخصیات داسې دي چې هغه په دې وخت کې چونکې په سنټرل سټیج باندې دي، یا داسې په رولینګ او په ښه رول پلی، یعنی هغه رول یې ډېر زیات پرامیننټ دی، نو خلک یې یادوي. اوس دلته اسم ظفر خط لیکلی دی. نو د اسم ظفر زوی چې دی نو هغه بیرسټر علي ظفر دی، چې سنیټر هم دی، اوس وکیل هم دی، نن سبا په اهمو سیاسي کیسونو کې وکیل دی. نو اسم ظفر چې کوم خط لیکلی و، نو د هغه زوی اگر چې دی ذموار خو نه دی د خپل پلار د اعمالو یا د ښو یا د بدو، خو دی وکیل دی او په سیاسي معاملاتو کې. او د فاروق بندیال د ترزوی یا د اف کې بندیال بچ چې دینو هغه کامیاب به په مختلفو کې دی، شي په سپریم کورټ کې، هاي کورټ کې، په خو حدوي. نو دغه یو بل، اگر چې هغه د خپل پلار د کړو ذموار نه دی، څنګه چې پلار د بچو د کړو ذموار خو نه دی، خو دا ده چې اوس دا قصه ولې رامخامخ کیږي، خلک یې ولې رامخامخ کوي یا ولې ذکر کیږي؟ نو د دې شاته هم دغه حالات، واقعات او شخصیات دي، ځکه چې اوس نسبت تناسب شته. ذمواري خو په هیچ چا نشته، خو لکه که یو خدای مکړه داسې یو کس وفات شي یا یو داسې کس زیاتی وکړي چې هغه نامي ګرامي وي یا هغه یو ښه کار وکړي نامي ګرامي خاردان سره تعلق وي، نو ظاهره ده بیا خلک هغه زړې خبرې هم رایادوي. اوس ما غوندې کس که لویه کامیابي ترسره کړي، نوبل انعام هم واخلي، نو ظاهره ده سه لیګسي شاته داسې نشته چې یو پرامیننټ غوندې اباو اجداد، نو خلک به ورسره هغه ځکه نه یادوي چې څوک پېژاندنه. نو اوس که زه بیا ښه کوم که خراب کوم، خو دا ده چې یو پرامیننټ خلک او هغه خلک چې هغه ایلیټ کې آلرډي پاتې وي او د هغې کشران ښه یا بد کوي، نو بیا ظاهره د خلکو زړو خبرو ته خیال کیږي او هغه ری سافیس کیږي یا دوباره سر ته راځي. نو دا واقعات په دغه تناظر کې سر ته راځي چې یو اسم ظفر چې هغه هغه وخت کې هم وکیل و، د هغه زوی هم وکیل دی، سنیټر دی، بیرسٹر علی ظفر، سنگر علی ظفر، نه
بیا فاروق بندیال سره هم اف کی بندیال بچی د فاروق بندیال د فاروق بندیال بیا تګ مختلف سیاسی جماعتونو ته او دا جرم جرایم پیشه خلک چې په هر سیاسی جماعت کې دونه د نیم لغت خو یو بخي دغه خبره سمه ده چې هغه وستل په کار دی او دا د پاکستان تحریک انصاف یو ډیر خو اقدام وو په هغه وخت کې اوس ماته پته نشته چې کومه پارټۍ ته بدلې هرې پارټۍ ته تللې خدا د خان صاحب کریډیټ او د نعیم الحق هغه سټیټمنټ چې ماته یاد دی نو هغه همدا و چې داسې خلک ډسکرج کول پکار دي داسې خلک د خپلو جماعتونو نه ویستل پکار دي سیاسي جماعتونو نه دغه پرسیه چې بل ده شبنم بیا 2012 کې د خپل خاوند رابن گوش سره پاکستان ته راغله پاکستان ورته لایف ټایم اچیومنت اوارډ ورکړو لایف ټایم اچیومنت اوارډ چې دی نو دا یو لوی اوارډ دی د فلمي او شوبیز دنیا کې او د فن او د ادب په دنیا کې بیا 2017 کې کراچی لیټری فیسټیوال ته هم راغلی و خو بې خاوند وفات و نه یوازې راغلی و او د پاکستان د ډاینګ یا د کم ختمیدونکي فلم انډستری چې دنه د دې ریوایبل د پاره غوښته چې خپل کردار هم تر سره کړي دا اوسو بنگلاديش کې اوسیږي ظاهر خبره ده چې د دې خاوند بنګالی او رابنګو شغه وفات دی هلته دا اوس هلته اوسیږي او ضعیفه ده بوډۍ ده منځ کې لوی واقعات 1942 کې پیدا شوي ده نو دا د دې قصې شاته هغه څو خبرې وې چې ملګرو غوښته چې زه ورباندې خبرې وکړم او ورباندې مې وکړې هېڅ قسم سیاسي مقصد یې نشته خو دا ده چې دا ولې دوباره دا خبرې سرته راځي نو دا اټس وی نیچرل دا ډېره فطري خبره ده چې داسې خبرې په داسې موقعو باندې مخامخ